دا قرآن کریم دا نزول بارہ کے بیان صحیح سنن ستاس و پمخ کی عرض کی گی عزیزان و باس داؤ چھو قرآن کریم دا خدای کلام دے او دا کلام چھے دا کلنا نازل شوے دے نو پہرا زمانہ کی دا دی چکم خدمت شوے دے اغا دا انسان پا عقل کی نرازی عزیزانو د دې خدمت تر دې حد پورې شوې ده چې په قران کریم کې والا د الف نه تر یې پورې ټول قران مرکب دی د دې حروفو نه ټول قران جوړ دی د چا نه الف ب ت س ج ح خ د ز ر ز س ش ص ض ط ز ورپسې عین غین ف قاف لام میم نون واو ورپسې ټول قرآن مرکب دے د دې حروفو نه اوس علماو دا خدمت هم د قرآن کریم کړی دی چھے پا قرآن کریم کی میم پا سم رضائے کے راغلے دے لام پا سم رضائے کے راغلے دے الف پا سم رضائے کے راغلے دے بے پا سم رضائے کے راغلے دے تے سے جیم حین دا خدمت هم علماء کړې دي او په ټول قران کې دا چان کړې دي چې ټول قران کې الفونه څومره دي الله والله کې په یو سپاره کې مشمار بیا په ټول قران کې بیگانه څومره دي بیا په ټول قران کې زورونه څومره دي زیرونه څومره دي پیخونا سمرا دی وقفونا سمرا دی علماء دا نزول نبات دا خدمت ہم دا دے قرآن کریم کرے بیا یو اعتراض د لندن پادریانو وکړو چې په قرآن کریم کې ربط نشتا ربط مانا ترتیب یو خبره روانه ای اعلی ختمه نه چې بل خبره پکې شروع شي نو قرآن کریم څنګه د خدای کلام دی چې په دې کې ربط او ترتیب نشتا دا سوال شو او بیا سوال د هندوستان په علماو باندې وشو شاه ولی الله محدث دهلوی رحمت الله علیه ژوندی و سلور نیم سوه کاله وشو
شاه ولی الله صاحب ته دا خبره پیش وه چې دا د عیسایانو ملیان چې دي هغوی دا سوال کړی دی چې دا څنګه قرآن دی او د خدای کلام دی چې دی کې ربط نشته. شاه صاحب ورته وفرمایل چې رایې ولئ چې خبرې وکړو. پادری صاحب یې راوستو. شاه صاحب یو درویش د زمانې ناست دی. وایه پادری صاحب څه سوال دی؟ ستاسو قرآن کې ربط نشته. پکار داو دا د خدای کلام دی چې دی کې ربط وې ترتیب وې. شاه صاحب فرمایل چې محبوب سره خبرو کولو کې ربط نه وي. ما په خبرو پوهېږي؟ محبوب سره خبرو کولو کې ربط نه وي. عاشق چې خپلې معشوقې سره خبرې کوي ای کې ربط نه وي. د دې داسې مثال لکه پلار ته ډېر محبوب ترین چې وي هغه اولاد وي بچی وي. یو پلار دی خپل زوی ته نصیحت کوي بچیا زنا بنه کې شراب بنس کې غلا بنه کې جواری بنه کې. پلار لګیا دی زوی ته دا نصیحت کوي. په دې کې ناګانه د زوی پوزه راوبیدا ګړینګې راوبیدا نو بچیا دا بنه کې دا بنه کې دا بنه کې دا بنه کې دا خرابت دی پوزه راوبیدا نو ورتل بچیا پوزه پاکه کا نو د پوزې پاکولو شراب مسکا او غلا مکوه زنا مکوه دې منځ کې ربط شته؟ نه. خبره دا وه چې دلته د محبوب خبرو کې ربط ځکه نه وي چې هغه هره خبره د ضرورت مطابق وي. زنا او شراب او دا مکوه هغه وخت کې د هغې ضرورت و خو چې ګړینګې راوبېده نو دې وخت کې ضرورت د هغې نه زیات دا پېښ شو چې زر ګرینګ پاک که چېرته خوله کې دننه ننوځي. نو قرآن کریم الله ټول نازل کړی د وخت د تقاضا مطابق. خو چې څه وخت کې محبوب ته کوم مشکل پېښ شوی دی نو د هغه مشکل جواب خدای کړی دی او دې ته بریو ذمہ کړی دی. ا پادری ویلی چې زه دنیا کې وګرځېدم خو دومره مطمئن کړی چا نه وم لکه شاه صاحب چا چې کړم لا اله الا الله محمد رسول الله امل تناستو ایمان راوړو. نو زما عزیزانو عرض مې داو چې د قرآن کریم کوم خدمت چې هغه په اره زمانه کې علماو کړی دی ائماو د دین کړی دی د دې مثال نشته. بیا د دې قرآن کریم تفسیر چې ائمه محدثینو بیا په حدیث کړی دی د دې بیا مثال نشته. اوس هغه دومره ژورې او علمي خبرې دي چې هغه ستاسو د عقل او فهم نه بالاتر دي. هغه زه تاسو ته بیانولی نشم. بیان مې صرف ستاسو په مخ کې دا شروع کړی و چې قرآن کریم یو دا ترتیب دی چې زمونږ په مخ کې دی، یو دا ترتیب دی چې کوم په آسمانونو کې پروت دی،
او یو دا ترتیب دی چې کم ترتیب باندې نزول شوی دی، نو د نزول ترتیب او موجوده ترتیب دا دواړه غیر غیر دی. نو چې موجوده ترتیب دا خبره لک په غور دا اورېدو ده چې موجوده ترتیب هغه دی د قرآن چې کم ترتیب په لوح محفوظ باندې لیکلی دی، نو دا لاندې دا ترتیب بیا چا ورکو دی قرآن ته؟ لوح محفوظ یې وکتو او په هغه ترتیب یې دا قرآن را جمع کو بیا نجی. عزیزانو دا قصه داسې شوې ده چې د قرآن آیات به رانازلېدو، بلا ترتیبه، خو چې آیات به نازل شو پیغمبر به خپل ضرورت پې حل کړو، نو جبرائیل به راغی او ورته به ووی چې دا آیات چې ما اوس کم راوړی دا په قرآن کې پلانی صورت سره کېده. دا آیات چې کم ما راوړی دا په قرآن کې فلانی رکو کې کېده. دا صورت مې چې کم راوړی دی دا مستقل صورت دی، دا پلانی ځای کې پلانی صورت پسې جخت کېده. تاسو خیال راغی؟ نو دا ترتیب موجوده چې کم دی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله کړی دی او د جبرائیل په وینا یې کړی. چونکه جبرائیل په لوح محفوظ چې کم ترتیب لیدلی و او لیدو به هغه ترتیب به پیغمبر ته خودو، په هغه ترتیب باندې به دا قرآن د کجورو په پاڼو او د اوښ په دې شا کې په دې کوب او د اوسۍ په سرمنې وغیره باندې لیکلی کېده، او په هغه ترتیب باندې چې کوم په لوح محفوظ لیکلی و هغه ترتیب باندې به دا آیاتونه ایښودی کېده. اوس خلق خود دا به تاسو عام ملیانو نه اورئ چې دا جامع القرآن چې دی حضرت عثمان دی، او دا ترتیب موجوده چې دی دا حضرت عثمان قرآن ته ورکړی دی. نه، دا ترتیب موجوده چې دی دا د جناب محمد رسول الله په زمانه کې شوی دی. اوس قرآن خو مرتب او په خپل ترتیب اصلي کې د پیغمبر د وفات نه وروسته په کور کې پروت دی. د ابوبکر صدیق امارتو جهادو شو، ډېر حافظان د قرآن چې دی هغه شهیدان شو. حضرت عمر ته یره پیدا شوه چې دا حافظان شهیدان کیږي، اسې نه چې د قرآن دا نسخه چرته ګډه وډه نه شي، راځه چې دا قرآن چرته یو د کاغذ په شکل کې را جمع. ابو بکر صدیق ته چې راغی ورته ویل داسې چل کوو، هغه ویل توبه استغفار، پیغمبر چې کوم کار نه یې کړی زه هغه کار څنګه وکړم؟ الله اکبر، د ابو بکر د ایمان ته وګوره چې قرآن په کاغذ کې په یو ځای را جمع کول پیغمبر نه وکړي، اسې نه چې زه یې وکړم چېرته ګناهګار نه شم. اوس کم کار چې پیغمبر نه یې کړی مونږ یې په شوق کوو. ولې؟ وایي دا د پیغمبر زمانه خو نه ده، دا خو ماډرن زمانه ده، د ترقۍ زمانه ده. زمونږ دا پاکستانیان وایي دا ماډرن زمانه ده، ماډرن زمانه ده. ماډرن زمانہ کا امریکا وای نو څه جوړ ور سره لري، کا روس وای نو څه جوړ ور سره لري، کا چین وای نو څه جوړ ور سره لري، کا برطانیہ انگریزان وای نو څه جوړ ور سره لري. چې ماډرن زمانہ دا زکه چاغي په سیارو کې سپوږمۍ او اسمانونو ته مخاطب کو سډب سپیا تی په کومه وجه وای چې دا ماډرن زمانہ دا.
بغرط تا خو ترو سپوری یو مچ نه دی لوزولی نو ته څنګه وایې چې دا ملک چې دی دا ماډرن زمانه ده. ستا په ملک کې اس شي ترقی نه ده کړې سوا د ښځو نه. که داسې نه ده یو نواز شریف هم ښه سړی ګڼلو د هغه هم ښځې خوښي. شریعت اعلان یې کړی نه و چې مخې سره یو چوبره ځان له دغه واغسته ایډ وایي زره مونږ وې دا ښه سړی دی ښځو سره یې مقابلې کړي ښه چوبره یې واغست. ماډرن زمانه ده. ستا ملک یو ښځې ماډرن دي یو ښځې هغې ډېره اوچته ترقي کړې ده. داسې کتابي دلګان مې ولیده کتابي دلګان چې ښځې ځوانې وې نو په بورکه کې ګرځېدې او چې زړې شوې اوس لکه د حیا وخت راغې بورکې ترې لرې کړې او جوړه کړې سینګار کړې زړه پوسکی چې د هغه بار همدسې بربنډه راوباسي. نو ماډرن صرف ښځې دي. ته سړي څنګه وایې چې دا ماډرن زمانه ده؟ تاسو کړي نه دي. تاسو خو په من سپي ټوله ورځ په سرکو ګرځئ په من سپي ټوله ورځ مردارو پسې ګرځئ په من سپي ټوله ورځ حرامو پسې ګرځئ. تاسو کې د ماډرن توپ څه دي؟ ماډرن ټکې خو دې انګریزان کوي امریکا دې کوي روس دې کوي چین دې کوي چې چان امریکا او روس یریږي. ته د ماډرن ټکی کې بېغیرته چې یو د هندو د جواب نه یې دې ځنه دې لس لکه فوج خو لېږلی شو سعودي عرب ته د حرمینو حفاظت دپاره او په کشمیر کې هره ورځ دوه دوه سوه حلالېږي ستا فوج دغه ځای ته ولې نه لېږي؟ ته خو د مچ د جواب نه یې پاتې شوی. ته وایې دا ماډرن زمانه ده. تاسو دا ماډرن ټکی کوئ څنګه؟ ماډرن دغه زمانه ده چې خپل ډمانو باندې تسلی ونه شي نو د بار د ملک ډمان راولي او ځان ته اوس ما ته ټیلیفونونه کیږي جی پلانی دی کې ټی وی ته ناستې ما او ښځې لوپټه نه ده په سر کړې نو ناست ورته ولې د شیطان بچیا ناست ورته ولې زن طلاقه ناست مې ورته ګورم او ما ته ټیلیفون کې چې ناستې ما د ښځې لوپټه په سر نشته ستا ښځه به د دې نه زیاته پلشتی په ما څورکه یې زه د ټولې دنیا ټیکهدار یم او د ټولې دنیا ذمهوار یم. ټیلیفون مې وشي چې 75% دوایانې ګرانې شوې ځئ که نه چې مور له مړونه خوښ کړي دي او وټونه وله ورکړي دي کورونو ته ورپسې ورشئ او د غلو ګړوبي پې ور واچوئ چې 75% دوایي ولې ګرانه شوه. د یو دوایي قیمت ته 135 روپۍ پرون د هغې دوایي قیمت شو 210 روپۍ. لازین ارامیان په کې راشي لیکلي پې څه دي دا د مولیانو دکان دی دا ورکوئ یې پسو دا د ګډې زوی پوهی نه اوس په داسې دوس ملک کې به څه کوې داسې رزیل قوم سره به څه چل کوې چې اډو په شد بود نه دي او څه نه خبر نه دي بالکل پوهېږي نه مورې مټیزه شي ده ته پته نه لګي دنیا ورانه شي ده ته پته نه لګي ښځه وتښتي ده ته پته نه لګي. داسې دلا قوم کور دی وران شه دنیا ورانه شو ته لیکلې پیټې دي دا تاسو څه کوئ؟ ملک اوبو یوړه تاسو خبر نه تا دې قوم د پاکستان نه د بادشاه ښځې جوړې دي. بادشاه ښځې ته خلک راغلې وې صاحب خلک د لوږې مړه شو ویل د لوږې مړه شو
ولدا بازارونو کې او دې منډیانو کې چې دا وریجې او غوړي پراته دي دا دې خوري کنه. اوس د بادشاه ښځې ته دا پته نه وه چې دا په بیه خرڅېږي، ځکه چې هغې په بیه خو چرې شی اخیستی نو. ویل دا وریجې غوړي خوري دي کنه، ولې به مړه کېږي د لوږې؟ نو دا هر سړی د بادشاه ښځه ده، خبر نه دی څه نه چې دنیا سیلاب یوړه، د دنیا بیړه تباه شوه، د ملک بیړی غرکېږي لګیا دی. زلزلې والاو ته امدادونه راغلي، امدادونه چا وخوړه؟ اوس ورته کمیټي مقرر ده، ا کمیټۍ کې یو مغه غلم مقرر دی چې کوم غل خوړلی دی، یعنی د غل انکوایري په غل کوي. غل ته وایي چې ته ورشه دا وګوره چې دې سړي غلا کړې ده، هم دې دله خو کړې ده کنه. نو یو انکوایري کې غلم دی، په غلو نه انکوایري کوه. نو عرض مې دا و چې سړی توب مړی توب ممکن شته نه، راکې سړی انسانیت شته نه، په خبره پوهیږو نه، راکې هوش شته، وقتی طور جوش راکې شته، لکه دا د چرګې بچی چې په ډیران لګیایي دې ته لږ سوچو کوي. د ښځو چرګې کې نولي واړه واړه بچی راویستي نو په ډیران لګیایي داسې دانې ټولې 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 نه کنه سره داسې داسې نه کنه. اوس پته نه لګي چې څه چلو شو چې دا دواړه په جنګ شو. دا خو به م لیدلي که نه چرګې خو ساتي نور خو په ټوله فکر نه پوهېږي چې ټول د وژلو یې چې چاړه را سره یو نه سر پرې کوم خبره نه پوهېږي. په دغې خو پوهېږي چې ښځو م چرګې ساتلي او چرګوټو ته داسې ګوري نو نه کنه داسې لکه څه چلو شو بېخي په دانه یې جګړه شوه کنه. په دې بازارونو کې د پښتنو مثال دغه چرګې د بچو دی داسې څه چلو شو لکه څو شو کور دې وران شو څه چلو شو. نو دا د ډب مسلمانان د ډب چرته ډب هلته ادب چرته ډب هلته ادب. یو څو کسانو نه غوږونه پرې کو، یو څو کسان اول زمونږ دا کلی دی، دا یو تانېدار راغلی دی تانه کې، د هغه پراپیګنډه شوې ده چې روره سړی ځوړندی هر سړی به یا الله مات زه خو به ورته چا ښودلی نه یم. چرس ورک شو، پوډر ورک شو، د شراب اډې ختم شوې، د جواری اډې ختم شو. پنځوس کاله علما تبلیغ والا ورته چغې ووهلې د سړي زامن شي زامن شي زامن شي د سړي زامن شي نه کېده. خو چې یو دا کوتک راغلی دی دې ته وایي ګوره، دې ته دم په خود بابا وایي، دې ته وګوره دې ته دم په خود وایي. خو چې دا کوتک یې کتلی دی هر سړي صاحب د یو لسمې ځوان نظر منلی دی چې یا الله ما ته خیر خزه ما تر اخلاص وای میړه مې دا غکړ وای ته د دې میړه کپره وچی چې د دې میړه سر ته تکینی خزو به په بډه د چرسو پوړای ګرځولې. خزو وای په ایمان ګرځئ که نه ګرځئ هو بالا مونی کوي. خزو په بډه به د چرسو پوړای ګرځولې او علاقان به ولا راتلو د چرسو پوړای به په خرڅول. خزو خزو به چې شراب و تیلی خرڅولی خزو. نو چرته ډبي هلته ادبي. ما خو درته وویل د دې ملک علاج دا نه دی چې الیکشنو کې ممبران دي او بامبران دي او د دلی پنډتان دي او ممبران او بامبران او پنډتانو باندې کار نه کیږي. ډب پکار دی او ډنډه پکار. یو څو در کې لگاوم ته وګوره چې دا نور د سړي زامن کیږي که نه کیږي. لگاوئ
پرتوق ته وباسا او پرېړه کې کېنو په دې بازار کې وګرځه په دره کې هغه ورځ دا چل کړي یو غلی په غلا کې نیولې دې کمیس پرتوګي تیويست او دا وروسته دا خانه ولا تورا کړي چې تورا کړي دا پرېړه کې کېنولې او په بازار کې لوډ سپیکر لګولې چې رونو دا غلو ګوري هغه غي خلکو دا نه دې غر کړي خلکو بدات زه تانه نواله تراغ غاخی پورې ګرځولې ده ته وایې د دغلا نوم به څوک وایي دا لا څه کوي پرون یو سرکاري افسر راته یو کپڑا وښودا کپڑا هغه کپڑا جاپانی کپڑا ده په هغې کپڑا لیکلي د زنانو کپڑا ده ښځې اچوي یعنی دو دو انچه کې دا آیاتونه لیکلي بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی د دې کپړې نه زرګونو خزو جامې جوړې کړې دي او دا آیاتونه پی لیکلي دي دې کپړه کې به د خزې بچین کیږي ماواری بهم کیږي خاوند هم بستری بهم کیږي پلیت مرداری بهم کیږي او بسم الله او الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی دا کپڑا راته خود ویل دا وګ دا په باړه کې په یو لوی سلمن دې هغه دا کپڑا خرڅی اندازه وکړه دا مسلمان د کافر بچی دا کپڑا خرڅی نو دا د وجلو دي کنه دي وجه دا د کیمکول دي کنه دي دکې نو د باړې کمیټه والا بیا په چاپا چولې دا او کپڑا مپڑا یې تینی ولې دا څه خو بیا ور سره کړي ارته چکړي دا زمونږ ملک دی دا زمونږ وطن دی دلته وینه جوړې کړې وې وینه ویانو د پاسه بورډ لگولو بسم الله الرحمن الرحیم یہ نالی پیپل ورس پروگرام کے ماتات بنایا گیا بسم اللہ پی لیکن کم ملکی چی بسم اللہ دس شرمی دلی وی لکا پا پاکستان غندے کے دا ملک بخخو رز گوری زلزلی نا اور قدر باندے رو نوارے دو او مرم نراشی پا قبر میں متیازی ہوگی دا بسم اللہ و قدر تا معلوم دے یو بسم اللہ یو بزرگ پلار روان دے پڑھ کے ورتے القاو شو چه ورشا دے شراب خانہ کی یو شرابی پروت تے بشر نام آئے دا او آغت ہو آیا چه تو ما معاف کرے او بزرگ حیران شو بیا چې څه سات تیر شو بیا ورته په زړه کې القا وشوا چې ورشه بشر ته ووایا چې الله وایي چې هر څه مې درته معاف کړه بشر او بزرگ شرابخانې ته لاړو چې لاړو پوښتنه وکړه چې بشر څوک دی دلته خلکو ویل هغه دی پروت دی شرابو په نشه کې راپای سو بار یې راوویستو چې ظالمه څه دي کړي دي ویل څه مې کړي دا مې ګورې لګیا غرق پروت ویل ما تړکې القاو شوه چې ما ده ته ټول ګناهونه معاف کړه ورته ویل مولانا نور څه نه خبر نه یم په لاره روان یم کلیمه په کاغذ لیکلې په خاورو کې ککړه پرته وه عامې را اوچته کړه او په کپړه مې لمن مې پاکه کړه او په مالوچو کې مې په پاک ځای کې کېښوه چې زما د خدای نامه په کاغذ لیکلې په خاورو کې ککړه پرته وه دا مې کړي دا بزرګ وایي ما ته په دغه وخت کې بیا القا وشوه په زړه کې چې ده ته ووایا چې زما نوم دې د خاورو نه پاک کړی و ما ته د ټول عمر د ګناه نه پاک کړی یو کلیمه د دکاندارانو د اخبارونو نه لفافې جوړی لفافې پاغه لفافه غرزه زما مرګری راته خو ده
د قران آیاتونه په لفافه لیکلي آیاتونه ول دا وګور په دغه لفافو کې اراغن بلا خرسیږي بیا چې دغه کې خزه په ماشومان لا رډا کو متیازو زم پاکي دا زمونږ ملک دی او دا زمونږ وطن دی او دا زمونږ نظام زندگی دی نو عزیزانو دین ته سپک ګورئ دین ته سپک او رک شوئ په عالم کې رسوا شوئ او نور به سپکېږئ نور به کېږئ علما
ما ده وی نامه بدله که جلوسی رئیسته وی ده پیردوس نامه بدله که ما تو گوری ما سره که خیالو که چه دتا وی ما چه صدر تو سچه در تو ویم بدبخکارم که ده فردوس نامه تی لری پا غلو چه ده علوا نامه کی دی نو علوا غل کی گی اسی زو غلو پا پلیت کیا چو ما پی نامه علوا گی ده منو لگ بو خوری چه نامه پی علوا کی ده بدبخ قومه فردوس نامه بدلول ضروری ندی ورپسی دی پسی شا چه ده سنما و ضرورت پا دی ملکی نشتا دا سنماگانی دی طول تباہ کرے دما پا دی خبرو پوئے گئی دا سنماگانی دی ختم کرے شی دا دا قوم دا بچو دا تباہ مرکزو ندی وی سی آر دی پا ملک کی غیر قانونی قرار کرے شی غیر قانونی دا دا قوم دا تباہی سی زنج تیلویجن سیوا دا خبرونو یا دا ضروری اعلان نا نور پروگرامونا دی پا ٹی وی بند کرے شی زمان خزی تولے کنجرے کرے خزی پس خطا سا که داسی غریب نیشته چی تلویزیون در کره نیشته کشتا در که جلو کره تا سا خدا زوانی مرگان که یو داسی نیه دولیاو کرم شتا دا لوی لوی جمعتونو خطیبانو کرم شتا دا بزرگانو کرم شتا چه بار خلق لاسون سپی داغ کور که داغ خزم تلویزیون تناست تاسو پوی شوی چه پت بلا ورزی سکارنو چوک کی چه کم بایسکوپ ته دا بجلیگر طرف تا چه تاوی گی داسی دیتا کم سنیم آوی امان دل تا سبا مهربانیو که الار شی پاس اغا فورتوانو گوری سڑه دا خزی دا پاس سور ده دا سیزه تاوشم یو مرگره میل تا کزولو سڑه دا خزی دا پاس سور دا فوتو لو گارد بورد لگه دلی اس دا سنما چه دار چا دا خدای دی تباہ و برباد کی دار چا چه دا نو سره د خزه د پاسه ال تصور کړي ده د دې مطلب دا ده چې کروره دا نخرم خوخی نو دنه ندا چل کیږي دا زبا کله ټیک کولې شم دا بزاله ټیک کولې شم چې د بل قوت او پاور او طاقت زما لاس کې راشي چې زما په لاس کې یو مردار سپیلا سپیلا ورکول طاقت نی زب پاسی خلق و زمان پنزوس کالوشو بیڑا غر کشوا لسط بیماره را تاولا گیده رم استره کیگی کمزورش پاسی خلق و نکی دیل دو سیزو نپکار یا طاقت چهلانو که جسنی مگانه توله مسمار او بلڈوزر پی ورو لے گا ما او ڈاگیش ٹھیک شو سنیما گانی مسمار میوزک سنٹر مسمار او بلڈوزر رو لے گا ٹچ چھے کم سڑی پکے ناستی چاگی ڈال تسرو غرزی ٹھیک شو ویڈیو گیمون مسمار او غرچ ستاسو دا ماشومان پکے ٹول کیما کم بلیت بپریزا ما لختی ندی دا لختی لوڈ سپیکر دی نو
دا مقام او دا ملک دا به داسې کی اله بټی کی او یا پی آسمانی افت راشی. آسمانی افت پی راشی یو گلچ والا ور کی او بس خوچی گنٹا تیری گی تول پاکستان میدانی نور پا کسا نخ کاری. علاج داده بل سے علاج نی نور و علاجونو نخبر آوات ندا بیڑا بچی دی دا ملک را ٹنگولش دا غی سملے دی ورشاو گورا په دې کې چې ناستی هغه ګوګوانو ګوره دوی نه په خبره پوهېږي نه د ملک تقدیر جوړولی شي نه د ملک نظام جوړولی شي دوی نه واګې خطا دي یا آسماني افت په کار دی او یا د یو لاس جابر او ظالم په لاس کې طاقت په کار دی چې دوه کروڑه د تیغه وباسي نو دوه کروڑه به ایله د سړي زامن کی نور کسی نیشت اختر روان دی دا شیخان میخان گردی دی یو گڑملا دا سی گوری دی بل گڑملا گوری دا سی دی گوری چه سار می یو شیخ تاوی سو گوری دا اون مورم چه قربانی چه مستا قربانی نکی گی دی چه والی من لکی گی کنا دی والی قربانی خبار چا کی گی مل پتا نکی گی موزی پتا نکی ویل وجه ہو آیا مولانا سے مال وجه اگا مازی گر ٹیم چا ڈگ ڈگی دے چا تا پیرا سوارا کڑی پتا قربانی نکی تا اگا قربانی کا اگا امبر سرائی میخا ندا ملا دا گدور ملا گانی ما گو رئیو ما میخی گو رئیو ما گو آگانی گو رئی تاسو دا قربانی با تاسو پا دی مخ درو اشتیشی جزا خوارشی سپیه تا قربانی کرده نور تا کی دین کم زی چه قربانی آنه دی کولی پس مولیان خو مسئله کهی که نا قربانی ہو که یو رونا ہو کسا شیو فسلور شیو کی پینز شیو او ده میخ سرمن چه بلخوادر نلارا نشی ہو که نا ده گدوری ہو پلانه ہو دنگلی نا سرمنی دستاسو کپر ہو جی قربانی قربانی نیشتا رو تو نه مسلمان اشتا بس کارغانیو سر اٹونگی وو راو او نه پا دی ملک دا تما او که چی چرتا دا سڑی دا زامن و نظام براش زخو مایوسیم ناومی دا ام بلکو دا قرآن کریم دا ترتیب بیان ستاسو پا مخ که سلگ وند پاتی ده لو اختر را روان دے دا قربانے متعلق سب بنیادی خبر استاس و مخ کے عرض کول دی عزیزانو یو بنیادی خبر ادا دا چھ قربانی پا اسلام کے یو اہم شے دے او دا قربانے بنیاد چے دے دا دا اغا وقت نئی خویشوے دے چے کم وقت کے اللہ بنی نوع انسان پیدا کرے او بیائے دغا سلسلہ پا انبیاء علیہم الصلاة والسلام کے مراجاری ہوا دا ابراہیم علیہ السلام زمانہ چرالا ندخو بولید او پا خوب کے ورطا اللہ پاک اوے لے چتد دا خپل زوی حلال کا نو دے حیران شو
سار چرا پاسه دو نخپل زوی سره صلاح اکڑا او دا خپل خوب ورته بیان که چی یا بنیا اینی ارا فی المنام انی اذبحک بچیا ما خوب لیدلی دی چې زه تا لالوم ستا قربانی مانه خدای غوښتې ده فانظر ماذا ترا ته مو ګوره سوچ وکړه چې څه نتیجې ته رسې دا عزیزانو اس دا عقل خبره نه ده اس خبره د عقل او د قانون نه بار شو خبره د عشق ده د ابراهیم علیه السلام بچه ده د لس دو لسو کالو او پلار ورته وی چې انی اذبحک ما خوب لیدلې ده چې زه تا لالوم ستا قربانی ما نه خدای غوښتې ده نو فنظر ماذا ترا تم سوچ وکا اوس زوی ته دغه وخت کې پکارو چې پلارا سوچ وکا زامنم چرته پلارا لال کړی دي زوی ته دا ویل پکارو اس اغا زوی با کم زینا پیدا کے و اغا پلار با کم زینا پیدا کے زوی ورتوی چی یا بتفعل ما تو مر اے پلارا افعل ما تو مر دا تا تا چی چی حکم شوی دے زر کوا تلوار کوا سے نہ چپ کے تاخیر اوشی او خدای در نہ ناراض نش بچیا تما توے چ افعل ما تو مر پلار زر کوا چ دا تا تا چ امر شوے دے نو تو بس کہے زوی ورتوی چ ستجدنی ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین زردے چی بیا بمو میں مال رہے پلارت کد خدای رضاوشی دخپل چڑے لاندے صبر کون کے تب مال آلے او زب استاد چڑے لاندے صبر کون اس مارزو کو چی دا بیا دا عقل نبار خبر دا ورازا چی مور سر دی خبر او مور لے رال مور تا ہوئی چی بی بی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا ما خوب لیدلے دے استاد زوی قربانی خدای غوښتې ده مور ورتوی چه الله اکبر اے ابراهیم علیہ السلام چرت ز غریبا او چرت ز ما د زوی قربانی چرت ز او چرت ز ما د زوی قربانی زر کوا ویل خدا تیار کن مور علم بولو پاک جامع اور واغستے اور انجے اور توا چولو تیارے کو ویلی او پڑے او مگورا چی دالالو لو ٹیم کی خپے او تڑم چی بیا چرتا لتے او نوی او چاڑم ور تا مور رواغستا چی منا تے روان کو لالو لو تا مور ور سرا ہوا تا او پا مخخای ور تا ہوئے ور تاوی چی بچیا کم خدای چی غوختے وی اگا خدای تا میں اس پارن دا صد عقل خبری یا زمونږ به دې زمانه کې به داسې
الله اکبر دی طرف ته څوک نږدې هم راشي. اوس مینا ته چې پلار او زوی ورسېده دواړه، قرآن کریم ارشاد فرمائی چه فلما اسلما وتله للجبين فلما اسلما وتله للجبين اسلما اسلم یسلم و اسلام انقیاد او گردن نهادی توائی. فلما اسلما ارکل چدا پلا روزو ادوار دا خدای حکم تا گردن نهاد شو، پلارم غاڑا کی خوا دا اللہ حکم تا، او زویم غاڑا کی خوا دا اللہ حکم تا. وتله للجبين او دے سر او خون اونیو او روایت و زوی ورتوی بلار استرگی او تڑا اسے مچن ما لالے استاو زما استرگی مخامخ شی نزما پالالولو بدزلو نشی نو خدای به درنه ناراض شي. سترګې وتړلې او په مرۍ ورته چاړه کېښو. او آواز کوي چې بسم الله الله اکبر. چړې ته حکم وشو چې خبردار چې د اسماعیل مرۍ غوسه نه کړي، بیا پې چاړه راکاږي. د سترګو په رب کې جبریل ته حکم کیږي چې ګډورې راولا او د ابراهیم په خپو کې سملواو چې دی حلال شي او اسماعیل حلال نشي. اوس ابراهیم علیه السلام خو سترګې تړلې دي او مرۍ نیولې ده، او بیا چې بسم الله الله اکبر کړه په دې کې خرډار شو. نو شپاړسنې یقین د ابراهیم علیه السلام راغی چې ما زوی حلال کړو، خو چې سترګې پرانیستې چې لاندې ګوري ګډورې حلال پروت دی او زوی یې ولاړ، په غوسه شو چې دا ولې ما خو زوی حلالولو دا ګډورې کم ځای نه راغی. نو الله فرمایي چې دغه وخت کې ورسره بیا ما څه چل وکړو. د دې الله دې شفقت ته ګور، امتحان هم کوي په سړي او ورسره شفقت ته ګوره. الله وی چې دی په غوسه شو چې ما خو زوی حلالولو دا ګډورې کم ځای نه راغی. نو الله وی ما ورته آواز وکړو چې ونادیناه ان یا ابراهیم، ما ورته آواز وکړو چې ابراهیم علیه السلام قد صدقت الرؤیا، غوسه کېږه ما، تا خپل خوب رښتینی که څه دي چې ویلي وو رښتیا شو، څه چې ما درته ویلي وو هغه دې رښتیا کړه. وفدیناه بذبح عظیم. زما عزیزانو، دا بنیادو دا اغا قربانی چه تر قیامت پوری به مثال پیدا نشی. مثال امتحان کی دا اللہ وینا او دا غیب بدل کی بیا زوی را سملول او دا زوی پا مرائی چاڑی خول دا دا انسان دا عقل خبره. اس قربانی واجب دا پہر اغا سڑی باندے چی پچا سر نصاب وی. نصاب دے وقت کے
2900 روپے دے، یعنی سل کم درے زر روپے چی چا سروی دا صاحب نصاب دے او پا دبان دے قربانی واجب دا سل کم درے زر روپے دا ساڑھے باون تولو چاندی دا نصاب دے دا دی قیمت دے وقت کے سد پاسا 2900 روپے جوڑی تاسو خیال را گئی زنی ملیان صاحبان پکے میرا بانائی کئی چرونو قربانی خش ہے دے ہو پا قرض والی ہوئے کئی ہو پا قرض بے اغا سڑے علی او قربانی با کئی چے دا چا عقیدہ ٹھیکی از اینا چے پا قرض والی او قربانی ہو کئی سبا لگ لور سپیرشے او مولا تم کنزلے کئی او بیا قربانے تم کنزلے کئی تا سپوئی شوئی پا خبر بانی قرضدار و مردار و باندی قربانی واجب نہ دا قربانی چے دا واجب دا پا صاحب نصاب باندے او نصاب دے وقت کے قریب قریب 3000 روپے چے سڑی سارا نقدی وی قرضدار نہیں دا چاپور پہ نہیں او 3000 روپے ور سرائی دا صاحب نصاب دے او پا دا قربانی واجب دا خپلا گڑ نشی اغستے چا سارا غوا میخا اوخ وغیرہ کے دے عیسو نیسی ہو یو خبر دا کار واو رہی دے وقت کے 99% خلق و دولت اور پیسے پلیتی اور مرداری 99% کل ہم ٹگان برگان غلر ڈاکوان جوارگر شراب خرسون کی رشفت خوار مردار خوار ددے ٹولو خلق و دولت داشے حلال دولت چے دے دا اغا چا دے چے سار نہ تر ما خاما پورے مزدوری او مشقت کئی او محنت کئی او پاگے پیسے گٹھی دا خلق کو دولت حلال دے دا دین سیوا دا کروڑ پتیان او لک پتیان او پلانیان ڈنگیان دا تا سو ٹول تا پتا دا چی دی دا کروڑون روپے پس پیدا کری دی او دی سکی لگی آئی قربانی با شریک آغا چا سرکے چام ستا گوندے سپیرے او مزدورکاری او غوا میں خواہ پا شریک والی نو بیا قربانی پا اوکا سو پورے کے دیشی کپدی وہ کسانو کے یو قسم تاسو دا سے شریک کرے او چی داغ پیسے حرام ہوئے نو دا دے شپگو نورم قربانی ندا شوی دا دویم نکی گی بیا یو مردار خورم کپ کران نیس دا در تا پتا وا چی دا جوارای پڑ لگو لے دے دے پوڈر خرسائی دے چرس خرسائی دے پیم خرسائی دا غل دے دا ڈاکو دے دا دا گٹا دا بیسکوپونو دا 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 گٹا دا وی سیارونو دا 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 گٹا دا تیلیویزنونو دا دے بلو پرنٹونا چلی او اغا آرام توپ باندی پیسی گٹی دا ٹول مردار خوار دی او دے دا زلیل بچو سرا یو زی قربانی کے کستا حلالی پیسی ویم ستا قربانی ندشن کتوے مولا نمی تا پوس مولا با دا سرمنی دا پار ہر صدر تا ہوئی تو دے خبر پوئے گی سرمنی دا پار بوئی جی مارا مونگ طول گن انگاری و شخدہ غفور و رحیم دے خیال جرا گئے کن غفور و رحیم خدا خو قہار و جبارم دے ان بطش ربک لشدیدم دے غفور و رحیم خدا تاسو خیال را یا ایوہ الانسانو ما غرک بربک الکریم سشی پو غرور کیا چولے چا اللہ کریم دے تا دا غد قہر و دا غضب نامینی دی اوری دی
ننو گوری غفور الرحیم دے د سلو کالو پا تاریخ کے د باڑے او با دا سی چرتنے وی راغلی لکا ابل اشپا چی راغلی وی د سلو کالو پا تاریخ دے دینوالا تر پا بو پورے دویشت کسان وڑی دی دویشت کسان یو کور کے سور لس کسا پراتو پا دے بادر کلی کے او چی سار خلق را پاسی دا نا کورو نا سور لس کسو د صفای هستی نه میټاو کړ د خلار شه د وزو علاقه کې ثابت کلی دوبو په ګیرا کې دي پرون ډیپټی کمشنر ته خلک راغلی چې لانچونه راکې خزه او بچین گیر دي راويسته نه ګیر چا پیر د کلو نه وبدي لالا کله وګوره ټول په بو محاصره ده دا باڑا وګوره دا یو کله ته پاتې نه دي اور مړی والی دي سوکنی والی دی پا بوی والی دا لالا کلی والی دی چه تردی زا دویشت کسا پا کمڑی نو پرون آغا خلق دا ورسگ دا علاکی را غلیو نو ڈیپٹی کمیشنر نی اوڑا گوخت چه اوڑا را سرنشتا اول تا دا بادر زمکا دا مونگ تا اجازت را که چه تمبوان پا کیو لگو خدای دا سی پتا سو کولی شی کنی شی چې کور دې په اوبو یوسي او تمبو ځای در ته نه میلاویږي چې تمبو چرته ولګوم چې پکې بچي دې راک منیلا او فلپین ورشه وګوره آتشفشا غرونه پکې شلیدلي دي یو یو جړق سرا دوه دوه سوه منه کاڼې څلوېښت میله لرې ولي یو غنم چې غر ناری کی یو شغله راشی نو دو سو مانه کانه سلویخت میله لری وړي دا نننی دا انگریزی اخبارونه وګورئ او فوټوان پکې دي چې خزه او ماشومان او ټول فلپین او منیلا در په در او خاورې په سر دي مور د لور نه نه ده خبره او لور د مور نه نه ده خبره نه راغه دی چې په منډو دی تمام ملک د غرونو دا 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 غټ غټ گسر او چتیږي او په دې اسمان کې داسي ګرځي دا خدای در تخی او ذلیل قاما خدای در تخی تاسو خو مستی په دې لار زکه لا تیریګم د اسمله ته دا خلق ولاړ اسمله نه پکتانه پکتانه که نیسته سخده بیخ بنیاد و بس بیلین تباش پکتانه ده خرس پیگمیم نیولی نه اسمله تا ولاری دی کسده بو ممبرانو تا ده دروازه که دستی ها دستی گر چه ممبر بروزی چه زما دا کارو کیو کنکی سلور پنزو زر روپای ورز ده اسمله ده یا ورز خرچه ده سلور پنزو زرا دا بوداگان ووری تاسو بم پلیچی مورو وام پنوسو بم زان پا شا بوتلو مورو وام مور در که ننو توس تاسو پوی شوی سلور پنزو زرا روپای دا یو رز خرچه دا اسملای یو رز اسملی چه داوشی صوبایی سلور پنزو زر روپای پی ختمش ده اسملی تا دا پکارو چه اعلان کرده وی چه مونگا نه خرچم نالو دا زمونگ سلور پنزو زر روپای ده سیلاب زداو تور کی کنه پکارو ور تا کنه سرو سپور یو ممبر اعلان کرده یو وزیر اعلان کرده وزیران راشی داسی ور تگوری اخبار که فلانه وزیرم ایادت کرنه آگیا ایادت چه ما او بی او سی کز ما بیادت لوزیر راغه پس پیغمو کی بے متیازے ہوکم ما کور ران شیط زما تا پوس لرا لی دی سندونو تا بندونا والے شی دی باڑے تا بندونا والے شی دل تا دا بادر کے لیے اور باب تے اغا سور لس کسانے چی کورونا یوڑ وی دار اغلیا خلکو
راغلیاو نو زکا او بو یاو نو ارباپان راغلیا ندیس دا دا انگریزانو تالی سکر دا ارباپی او خانی او نوابی خطاب تالا در کرده چا ده دا خو پیرنگیانو در کرده تو خود پیرنگی دا پارا ده پکابه در ده دزه کرده وی او دا خطابات در تا ملو شوی ده راغلیا خلق چه او بو یاو را دا خدای بندگان نو تاسو بدبخت قوم ترو سپوری لاده سلی زامن شوی وی ده خانانو نوابانو نو مغسی گیر چاپیر کی گئی مزدور اخپلی کوئی روٹا اخپلی گٹائی مینو کی اخپلو کی اسی گئی دگو لطاو راتاو کی گئی خدایم کور روان کا بیلی مغر کش ده خلقو دلاسن الاسمانی عذاب کی گیری ابلش پا 1500 میل فی گھنٹہ رفتار باندی طوفان پا لاور را گلے ہو کلک زیاد پا ٹول لاور پا بلا رولے لکا قلو کئی سوچو کئی داسمان ارادی در تخی ندی گورے خدای تا رجوع شئی خدای سر رابطہ و تعلق پیدا کئی پر ان زمان زلو جڑل چی ثابت علاره خلق را غلی وا او ثابت کلی تباشوی دی او حکومت ورتا شل بوره اوڑه لیگلی دی شل بوره اوڑه نور بم ویدر شی حکومت پریده حکومت سردیسه حکومت خو تبا ده حکومت خو غرط ده دی ڈیپٹی کمیشنر ده خپل ازانه